د سوات سرخار منګوري سره نږدې د منګلور په تانه کې پولیسو او جرګې دولس کلنه ماشومه په سوره کې ورکړې ده او دولس کلنه ماشومه د خپل رور سره د سورې نه د بچ کېدو دپاره د خپل کلي نه تښتېدلې ده. د منګلور کلي دولس کلنه د نازیت رور فضل رحیم په دې اقله سداسې وویل: لاوله کې کله چې زما زموږ ګاونډ کې یو کسان وو، هغه چې اوسېدل زما په رور باندې زینو الزام ولګو. د هغې په وجه باندې موږ هغه جنۍ عدالت کې مشرانو دا فیصله وکړه تانه کې چې دا جنۍ به ستا د رور ښځه شي. هغه موږ دغه کړله. بیا د هغه جنۍ پلار وایي چې دا جنۍ تاسو موږ له خپله خور په سوره کې راکوئ. د دولس دیارلس کال عمر د نانه بالغه ده. اوس دا دمکیان میلاویږي، لیکن تاسو خپله خور موږ له رانه کوي. د هغې نه پس په موږ تاسو جیل او تاڼې ته واپسي بیا ورچو. اوس موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې یاره موږ ته دې حفاظت میلاو شي. موږ ته د دوی نه ډېره زیاته خطره ده. دا نابالغه ماشومې رور فضل رحیم د وینا تر مخې د هغه پر رور محمد خان باندې د کلي یو تن د خپل لور سره د زور زیاتي تور لګولی وو او د هغې وروستو د کلي جرګې فیصله وکړه او هغه جینۍ یې محمد خان ته په نکاح کړه. فضل رحیم وایي چې بیا پولیسو زه زما رور او پلار په تاڼه کې بند کړو او تاڼه کې بله جرګه وشوه چې پکې پولیس او د کلي د جرګې مشران ناست وو او هغوی زما دولس کلنه نابالغه خور مخالفینو له په سوره کې د ورکولو فیصله وکړه. فضل رحیم وایي چې موږ کله د فیصلې مخالفت وکړو نو پولیسو او د جرګې مشرانو د مرګ دړکه راکړه او بیا موږ د خپلې خور سره د کلي پریښودو فیصله وکړه. په سوره کې ورکړل شوې ماشومه نازیت وایي چې مخالف روزي خان ما په زور خپل زوی ته وعده کوي او که داسې وشوه نو زه به زهر وخورم او ځان به مړ کړم. روزي خان چې دی ما خپل کور ته په زور به زه دغه هلک نه لم او که دوای خورم خو دغه هلک نه لم. روزي خان وایي زما زوی له دنیا راکړي خو زه نابالغه یم. د پولیسو په تانه کې د جرګې او د دولس کلنه ماشومه په سوره کې د ورکولو په ضد د جنۍ رور او جنۍ سواد کې قاضي عدالت ته لاړل او هلته د جرګې د مشرانو او پولیسو په ضد درخواست جمع کو، کوم کې چې قاضي عدالت د دې میاشتې لسمه نیټه مقرر کړې ده او په دغه نیټه باندې به په دغه درخواست باندې بحث کولی شي. په دې اقله مو چې کله د پولیسو ډي اس پي امجد خان سره رابطه وکړه نو هغه وویل چې د سورې جرګه او فیصله په منګلور کلي کې شوې ده او د منګلور په تانه کې داسې هیڅ قسمه جرګه نه ده شوې. فیاض ظفر، زما سوار.com.